خپل ځان په باره کې لږ معلومات راکړي چې آیا تا شاعري کم وخت نه شروع کړله، څومره وخت بیا چې تا شاعري شروع کړه، او مطلب دا ده چې خپله زندګي باندې لږه رڼا واچوي. نو حاجي صاحب تا خبرې په ګل بدلي وي، شاعري خو ماپنه چې رښتیا خبره وي. که دلته دا وایم چې د مور نه پیدایشي زه شاعر شوی یم، نو مبارکه به نه وي، دا به صحیح وي. بیا د هغې نه پاچي که نه چې ما مدرسه کې دغه داخله وکړه، نو په پنځم کښې چې شوم نو یو نظم مې ویلی و پولټیکل ته چې بیا هغه راله پنځه څلوېښت روپۍ وظیفه مقرر کړه، چې په هغه وخت کښې ونیسا بها ساټ کا ساټ وخت و چې پنځه څلوېښت روپۍ ډېر غټ شای و. دا یې ما دپاره اضافي وظیفه مقرر کړه، اخبارونه راله منظور کړل، خو ډېر دغې را سره وکړو یعنې ته دا شاعرۍ دغه به نه پرېږدې، تا ډېره اوسه ځانه ته ویړ کوې و داسې شوکار دننه او خپلې شاعري کې. نو بس هغه دی، خو هغه کوشش و محنت هم و. مینار خان استاد زمونږ استاد و، په واقعه راځي دله ښکلي جنتونه ویل کېږي. شاعري مې اوس نن سبا پنځه کتابونه مې ډاکي، یو مې چاپ کړی و، هغه نورو بیرته زه دا وایم چې که څو حیرس مې د دنیا د سیمو زرو نشته، خو ځنې چارې د پیسو نه بغیر چېرته کېږي. نو بس د پیسو مجبوري و که دي، زړه مې دا غواړي چې نور چاپ کړم نور چاپ کړم. او په داسې قسمه قسم غزلې شته دی، داسې غزل هم شته چې ټکي پرې نه شته دی. نقطې هغه په دغه دویم کتاب کښې چاپېږي، اوس راته نه دی یاد. خو داسې غزل هم شته دی چې سترګې پاس بیا کېم درج زالې و لاندې هم درج زالې. نو په مکمل دوو کرښو ته یو بیت یي. په دغو دوو بیتو کښې ما شپې ګورې سترګې ستایلې، خو په شپې ګوړه کښې صحیح لګېدلې، صحیح ستایل شوې دي. خو اوس چې تاسې خویست دی، نو زه بیرته داسې غزل وایم چې شونډې پرې نه بندېږي. او دا کښې دوه دغه دي، شونډې پرې نه بندېږي، شونډې میم ف پ الفاظ په کښې نه شته نمبر وان. دویمه خبره دا چې غزل مې تاسې خولي خري په هغه باندې نه یې لیکلی، مطلب هم په کښې دا دی چې په هر یو بیت کښې یو تاثر هم دی، یو اثر هم دی. نو هغه بیرته وایم بلکل خواهش کوو. نو څو بیته خو کېدای شي چې را یاد شي چې عشق ګران شو د عصرو انتظار نه وای، شونډې پرې ټکرام نه خوري. عشق ګران شو د عصرو انتظار نه وای، خو خوشحالۍ وای د دردونو اظهار نه وای. و نورې انتو که تنګسې وای تېرېدلې، خو اشنا د ستا د څنګ نه کینار نه وای. خو ویده زړونه یې راویښ کړه، شور یې جوړ کړو، شور یې جوړ کړو چې جوړ کړی د نن داسې سینګار نه وای. و هېڅ احساس را سره نه و، ډېره ښه وه. هېڅ احساس را سره نه و، ډېره ښه وه. د وړو غوندې ژوندون وای، هوښیار نه وای. و د ستا حسن شو رڼا ګڼې تیارې وې، د ستا حسن شو رڼا ګڼې تیارې وې. که ورکړی د دنیا ته دیدار نه وای. و نور داغونه د رنځور د زړه نه وران شو، نور داغونه د رنځور د زړه نه وران شو. دریغه دریغه داغ د ستا د ګزار نه وای. و تتارې نه د تیرا ګوره ساحله، تتارې نه د تیرا ګوره ساحله، هلته جوړ د دواړو کور وای اغیار نه وای. نور هم کښې یو څو بیتونه دي، خو دومره ډېر دي چې رانه دي. یې چې قبایل یم سرګردان یم، نه مې هلته څوک پرېږدي نه مې دلته څوک پرېږدي. په خپل ځان پورې حیران یم، نه مې هلته څوک پرېږدي نه مې دلته څوک پرېږدي. ژړاګانې دي او شور دی، ټول وطن راته سوروور دی. نن اغیار د تخریب کارو لګولی په مونږ تور دی. زه فریاد وکړمه چا ته، څوک به غوږ ونیسي ما ته. په هر لورې اپریشن دی، هر قدم راته ازغن دی. په هر لورې زه کتلېږم، خپل لباس راته کفن دی. بله وجه کېدی نه شي چې پښتون یم مسلمان یم،
ना मैं आरता चौक पर गदी न मैं दलता चौक पर गदी का भयम सार गर्दान यम न मैं आरता चौक पर गदी न मैं दलता चौक पर गदी परवातन के महाजर स्वम दे अरमान कड़ा पसार स्वम पहर लोरे पाबंदे स्वे न दे लार स्वम न दे बार स्वम पबमुनो जमुन करी औ कुरु न दिवरानीगी बम्बारे राबांदी कीगी लोई वाड़ा राता कतलीगी लेवानाई दगा एहसास करम देख पर जड़ सारा चे बास करम मदई में मालूम न दे जब पचा बांदे तावान यम न मैं आलता तो परिगदी न मैं दलता तो परिगदी तब आयल यम सरगर्दान यम न मैं आलता तो परिगदी न मैं दलता तो परिगदी चरतलार शुलो यावदाया देख पर जाया सुबे जाया जोर च अमन कारा राईवी दस जाय लारा में ब्याया हर जाय रता बलवासवा पमुंतांगा पख्तुन ख्वासवा दे अकवाम मुताहिदे राता बंदा दरवाजासवा दे जालिम मलगरी डीर शु मजलुमान ये जकाहिर शु मसलमान दे नफा कैना दे साजश पजाल की गिर शु इसमें कदर की मत नस्ता बेतन खान कर द खान यम न मैं आलता तो परिगदी न मैं दलता तो परिगदी कबायल यम सार गर्दान यम न मैं आलता तो परिगदी न मैं दलता तो परिगदी द साहिल अप्रीदी सवाल दई पदरगाह दे जुल जलाल दई के पख्तून उलस्ते तुमरा अख्ता कड़ाई पचान जाल दई टोल वतन जमुन गवरान शो तुमरा ग्रान दे इम्तिहान शो अमन रावाले खावंदा पजड़गी में दा अरमान शो दा सख्त या तकलीफुना प कदम कदम ज्यातीगी ततुर सरी कुंडीगी बम्बारे रबंदी कीगी हक बिवायम हक पी लिखम से शायर यम तर्जुमान यम न मैं आलता तो परिगदी न मैं दलता तो परिगदी कब आयल यम सरगर्दान यम न मैं आलता तो परिगदी न मैं दलता तो परिगदी।